روجأ مياشتا نمطونو روجأ مياشتا دسبرونو روجأ مياشتا بَخَلِيدَا روجأ مياشتا رَحْمَتُونُ بسم الله الرحمن الرحيم قرآن أوريدكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن او نیک هلی قبول کی د پخله مېله پروګرام سره زګل حسن یو اربیاستا په خدمت کې حاضر یم الله رب ال عزت مستا دروځې نیو له توفیق راکه الله رب ال عزت زمږ نیک عملونه قبول کی ګران ورونو او خوندو دروځې مې آستا زمږ د پاره د خیر یو موسم دی دا څې ډیر عبادت ډیر سايسته کارونه دی چې موږ باید هغه په دې میاشت کې وکړو او خپل ژوند کې راولو د هغه شو صفاتو او د خیر د کارونو نه یو کار دادې چې موږ باید په دې میاشت کې سره رحمی وکړو خپل قربان سره دوستي وکړو پر هغه باندې پښتنه وکړو د هغه زیارت وکړو د هغه خدمت وکړو د هغه سره شو وکړو د پروګرام په دې برخه کې زه 605 ودې مهم موضوع تراګر ځم او زمز سره دلته په استودیو کې محترم مولانا احسان الله ساجد صاحب ناست دي چې هغه به پر دې مهم موضوع باندې زمز سره ان شاء الله تعالی مجلس کوي محترم مولانا احسان الله ساجد صاحب سره اغلاس و دې پروګرام ډېر مهرباني مولانا صاحب یقینا هم سيله رحمی د قربان او حق دا پر موږ باندې ډېر زیات دی دا د اسلام د مقاصد سی ډېر لوی مقصد دی یعنی الله رب ال عزت چې موږ په دنیا کې پیدا کړیو موږ یو د بل سره تړلې پیدا کړیو یو د بل پر موږ حقوق دي د مور حق ست دی د بچانو حق ست دی د قربانو حق ست دی د همسایه حق ست دی یعنی انسان په دنیا کې جلاجه ون نس کوي بیل ژوند نس کوي د هرچا حقوق د ته متوجي دي فإسلام اسلام کې د سله رحمی څه مقام او الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين ما بعد أول خو زدا خبر كومة يقينا دا سلا رحمي كوال كالتاس خبر وكرل دا إسلام بغتو مقاسدو كي او اکثر خلک د نوکټې تداس ګوري چې دا یو نفل عبادت او کچاو کې وی کې کینو کې نو په دې باندې انسان نه ګناکار کی او حقیقت دا دی چې الله رب العالمین په قرآنی مجید کې او دغه رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیث کې دا د اسلام په غټو د غټو عبادت سره یو ځای ذکر کړی دی مثال په توګه حدیث دی د ابو ایوب الانصاری رضی الله عنه دي وي جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم ويسريو شدي راري نبي عليه السلام تورتوي فرمايل شما تأغ عبادت راوشاي تزاغ جنت جنته داخل سم نو نبي عليه السلام سور توفرمايل وي تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم تك جنت غاري لو بیا به وسو کارونه کوي اول کار دا چې وازبد الله عبادت کوي او دا الله سره به هیڅ څوک شریک نه شي خپل رب پیژنې دوم دا د نماز اقامت وکړي او دریم دا چې ک الله رب العالمین تا ته مال درکړي او زکات ورکړي او څلرم دا صله رحمی وکړي نو دا د جنت یو غټ عظیم سبب رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابته بیان کوي او په دې کې دا خبرو موازی کېږي چې دا سله رحمدی دا کلسنه چې المنفرض دي څنګه چې زکات فرض دي څنګه چې دا غسي د الله په زندنه دا, دا عبادت فرض دي دا سدا ميو ډېر فرضي عبادت دي دا یو مشهور حدیث دی د عبد الله ابن سلام رضی الله عنه چې کله مخه نبی علی السلام مدینه ته هجرت وکړي نو دوی وايي چې زړه عالم د یوهود یو ډېر غټ عالم و وايي ما د نبی علی السلام سره چې زکښین السلام او د مخمه وليدي نو ماده ولچ دا مخته د دروازه مخنس کېدلای او په دغه حالت کې نبی عليه السلام دا فرمایل چې ايها الناس افشوا السلام واتعموا الطعام وصلوا بالليل والناس يام وصلوا الارحام تدخل الجنه بسلام اي انسانانو سلامونه یو د بل ډیر زیات کوي او دا غسي یو د بل ډوډيانې کوي او دا غسی د شپیل مونسکوي په داسې حالت کې چې خلک بد وي او سله رحمي کوي تاسو به جنت ته داخلي په اساني باندې یعنی رسول دا... الله صلی الله علیه وسلم چې کله اول مدینه منورې ته رااله هجرت وکي اول د سله رحمي متعلق خبره وکي چې خلکو ته سله رحمي کوي د قربان سره شکوي او یقینا دا ډیره مهمه نقطه د اشاره وکړل یعنی نبی علی السلام چې اول ورځ راځي مدینې ته یオペرا مې راوړې دي زما دعوت سده زسده پار مهاجرت کړې دي اسلام خلاصه سده دا دا دا, دا خبرې دي خود دې سمخ کې په مکی دور کې کافرانو د نبی علی سلام په دعوت باندې خبر یاني یا مشور حدیث ته امام مسلم او نورو کتابو راوړې دي چې کوم وخت نبی علی سلام د روم بچا ته خط ولیکیدته اسلام اسلام راوړ نو دا خد شهره ته ورسې دي هغه ویل تاس او غوړې دلته په عربو کې څوکسته زده د نبی متعلق د سپشتنی ورکم چې وکتل سوال نو ابو سفیان هغه وکه کافیر او د تجارت په قافله کې هغه تللی و هغه راوستل نو هغه ودروي او هرقل یا قیصر هغه یوسفشتنی دي وکړنی چې دا کوم پیغمبر راغلی د دې څخه دعوتي هغه ورثبي ویله چه وکانه یامرنا بالصلاه و وکاره یامرنا بالصلاه والعفاف وصله الارحام هغه کومه پرسته نه چې دا نبی تاسو ته دعوه درکې نو د دورته ولې چې ما مشته دې چې کوم دعوه راکې هغه علم نس کوي او درس پاک دمنی کوي او درس صله رحمی کوي یعنی ار کافیر ابو سفیان چې اسلام نه درا وړي بیا هم د دعوې چې د دعوه ته یعنی کوم ري یو کس ډيره معمولي خبره ده دا. کوم داسو چوکوش مور معاشرکی چې مور سره دي چې مسلمانان یو مؤمنان یو د اسلام په دې عظیمه نقطه ته مور بیا مې رسیدل چې کوم چې کافر رسیدلی مولانا صاحب د ابو سفیان د خبره ډيره مهمه خبره ده د مکه مشرکان پر رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تهمت لګوي د دروازه پر وله چې د سې له رحمی قتا کړ دز موږ په منس کې اختلاف جوړ کې تفریقه جوړ کړ قربان سره جلا کړ بلاروزی جلا کې ورور ورور سره دښمنان کړ خو ابو سفیان چې په دې خبره کې نه په وخت کافر حقیقت صح... او دا حقیقت یې وایې د رسول الله ص او د حقیقت وویل سبب مداو چې قیصر چې کوم د روم بچاو هغه د د وشات نور کافرانو درول د د قوم خلګي ودر عربه درول او هغه د تی ویله کثیر تا درواغه ویله درواغ نو دا ستا شاته شتاغه نمینه هغه ماته اشاره کیدا خبره درواغه کړ نو په دا حالت کې ده بالکل مجبور او حق او صداقت باندې مبني خبره وکړه جزاکم الله خير من انا صاحب صله رحمی ش د قربان سره ش کول دبا مسلمان د کوم قربان سره کوي سره رحمی د چا سره غلې د کوم قربان د سره رحمی حق لري چې هر کم دوستان چې د مس... انسان دوستاني مور او پلار او دغه سي ورون خوندې اکاګان ما ماګان اکا زمان ما او په لندو الفاظو کې کوم رو وایو هر هغه انسان چې هغه د انسان په وراثت کې حصہ لري د ټولو باندې به با ا انسان دا غو سر وسيله رحمي کوي او دوهم خبره دا سيله رحمي با په څه باندې کوي سيله رحمي زني وخت اغه په مال باندکیر چا محتاج تشور سره وکي او دوم دا چې اغه زني وخت زيارت پښتنی ته ضرورت لري نا جوړي بيمار ته پښتنه پر کوي او دریم دا چې دا روح خر خوای بلټه يعني دا ډیره مهمه خبره ده ځيني وخت موږ خو د سله رحمن مفهوم د اخر سله سباغه دنیا یو خیر رسول هلالکه د سغه سله رحمي رسول الله صلى الله عليه وسلم اول کړه کوم اختیادات را نازل سو انذر عشيرتك الاقربين استر نجديد دوستان و بيرو د الله توحيد او بيان کا حجت پر قائم کا نوبي عليه السلام د چا کم نجديد قريبا اول د ټول صدر مخه اغرا اغوش او غوته دا توحید داوت رسول دا خیر خوایي او رسول او یو یو د یو یو نومی اخر ست دی چې واستا سودا عقیده توحید او من د قیامت پرز باندې ستاسو په ایس شنه سم دتلای کچی دی تاسو د الله عبادت نه وکئ نو سلسله رحمی یو ډیر عظیم مفهوم دی هغه دا چې د دې ته د مالی فائدہ رسول د دې خیر خوایي کول د دې پشتنه کول د دې سره په غمو په خوشاله کې شریکېدل د ټولو نقاط په سیلرحني کمنه نسب یعنی بعضي د موسمنوي چې داغه سه <ammm> ګټه اخستل په کار دي مثلا اخترونه دي د اخترو په ورځ کې انسان به خپل قربان باندې پښتنوي کې داغه زیارت وي کې هغه سلام وي کې یاغه ته تهفه وروري د دې په منس کې تعلق پیدا سينون صبا یعنی اکثره خلک مصروف دي د دنیا کارونه دي اخلاص نيوي یو دبله پښتن ته خلاص نویده اعظم عبادت جن پاته سوی نو داس دا موسم نه لکه د ورځې موسم سوی یا د ختر موسم سوی یا واده سوی یا نور د رنګ د دا خوشحالي موسم یا د غم موسم نو دا څه فائدې خپل پکار دي مولانا صاحب د پښتنه د چې بعض خلک شکوي د قربانوسه خو په دې شرط شکوي چې قرب به هم د سره شکي یعنی مثلا که یو قرب د چا سره شن نکول یا یو غلط خبر ورته وکړه یا یو څه شی باندې جنجر علی نودي هغه سله رحمی قتا کوي د بیا د غو سره سلام کوي نه د غو زیارت کوي دا څنګه کار دی او د خلکو د پاره ته څو حدیث کی رازی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای ویلیس الواصل بالمکافی انیس الله رحمت د ته نوای چې یو دوست سر تاسو سره شو کی ته دغه سره شو کی بلکې د حدیث کې نور د په صراحت باندې الفاظ راغلي د حدیث کې چې سله رحمت دې ته وایي چې هغه سر تاسو سره بد وکړه ته دغه سره شو کی نو دا یقینا په نن وخت کې ډیر خلک د عبادت څخه محرومه دي او کله یو څوک د یو چا دوستانو کې یو څوک دی او بل دوست سره بد وکړي بیا خو دې امکان نشته چې د دې دې باد غسره شو او دا دونه خطرناک خبره ده حدیث کې راځي چې هر ورځ دوه فرشتي را نازلی چې الله پاک راستی او بلکې حدیث ده حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای وایدا دو شنبې په ورځ او د پنځ شنبې په با ورځ باندې ټول انسانانو عبادتونه د الله وحضور ته پورته کړي نو در ټول انسانانو عبادت قبلي زمګر د هغه انسان عبادتونه نه قبليږي چې هغه سله رحمني کړي سله رحمیه قطه کړي او بایکارټه کړي د چا سره او سلام او دعا او د ټول شادي ور سره ختم کړي نو دا ډېر خطرناک خبره مناسب تاسو د خبرې ذکر وکي چې څوک کم قریب د چاسره یعنی چې جنجار راسی غلطه خبر ورته وکی یا بدر سره وکی نو ډیر خلک بیا د تل رحمې لحاظ نه ساتي بیا یعنی ځان دا کمزوري بولي چې د ما سره بد وکړه زه د سره شکوم د زه هم د سردارنګ بد کوم یعنی هلانکه لکتاچ کوم هدیث ذکر کوي چې که څوم څوک بدر سره وکی غلطه خبر درته وکی خو بیا به هم ته د کرابت خیال ساتي أو دا, دا دا دا. او دا تعلق به نور سره کاټ دی د دوی سچ کوم خلیل رب العالمین د کائنات به دا کوله نو ا سله رحمی و دردي الله پاک او دا اول چې یا الله پاک زما ستاسو دا درخواست څوک چی زما خیال ساتیت داغه خیال وساته څوک چی ما زما خیال نساتیت داغه خیال مساته او الله رب العالمین د سله رحمی دا خبره منلې ده ینی يعني څوک قتارحمی کوي الله رب عزت په یعنی يعني ددسه تعلق قتا کوي سبحان الله یعنی یقینا ډیر اعظم جرم دی مولانا صاحب دصلی رحمی تقریبا سره شک ولدی ته صفایدی دی 16 16 سمرات دی حدیث شریف کې رازي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي و اراد ان یوبس تله فی رزقه و ان ینسل فی اثره فلیسل رحیمه وكم انسان چې دا غواړي چې د در رزق دی زیات سي او د د عمر دی زیات سي نو هغه دی سله رحمې وکي یعنی يعني په سله رحمې باندې د انسان عمر زیات کیږي او دا غسي د د رزق زیات کیږي او دا غسي په آه دې باندې بل حدیث کې دا هم چې لا اطيع الله فيه اعجل ثوابا من سله الرحم نبي عليه السلام وايزك دا یو عبادت نه کوم چې دا غبدله په دې دنیا کې چابک ماته ملاويږي د صله رحمی علاوه او دا غسی کم انسان چې قطع رحمی کوي صله رحمی نه کوي بایکارټ کوي د خپل دوستانو سره دا غو سزا او بدله په دې دنیا کې انسان ته ملاويش نو دا ټول د دې سمرات انسان عمر ذاتیر انسان ریسک ذاتیر د انسان ته په دې دنیا کې الله پاک د دې بدله ور کوي او دا غسی د ټوله معاشره اصلاح رازي محبت رازي د انسان عبادت قبلې کوم انسان چې قطع رحمی کوي داغه انسان عبادت الله رب العالمین نه قبلې او دا وایي چې فرشتو ته وایي چې تاسو انتظار وکي راغه وخت پر رسیدي دوه خپل سره رحمن نه کړي درغه وخت پر ددی عملونو ستاسو سره وساتي دا ټول ددی ثمرات او فواید جزاکم الله خيرا مولانا صاحب د رسول الله صلی الله علیه وسلم پجبند کی داغه په سیرت کې د صله رحمی متعلق څه بیانات رسول الله صلی الله علیه وسلم د دی عظیم عبادت په باره کې څه ویلي دی داغه پجبند کی کوم دی واقعيات چې هغه د صله رحمی باندې دلالت کوي زموږ زړه نه په ډیر او شان یقینا رسول الله صلی الله علیه وسلم د دی عبادت کله څنګه چې امت ته د درس ورکوي داږي د په طریق او لا پر دې باندې عمل کوي کم وقت چی نبی السلام جبريل عليه السلام وحی پر نازلی کرن و پا دا وقت که دی چی کور تر آلی الله عنها وقت چی دی دیر پا خوف کی و پا بیر کی و نویل چیز ما دی والله لا يخزيك الله ابدا انکا لتسل الرحم وتحمل الكل او والزمادي بالله بني قسمك اسكلب الله باك تا نكي خوار پر دی باندې چې تل رحم کوي ته د مسكينو او فقیر سره شکه او ته انسانا انسانيت ته خیر رسي او داغه رسول الله صلى الله عليه وسلم په بارکدار ازي كمو خديجه رضی الله عنها وفات ول نو چې یو هديه بده ترالل یا به یو پسالال کی نو وب ویل چې دا ولارس د خديجه رضی الله عنها پر دوستانو باندې تقسیم کړي یعنی د دې د مرګ بعد هم د دې د دوه ستانو سره سره رحمی کول او دا ډېر زیات واقعاته جزاکم الله خير من له صاحب د دنیا کې چې کله اختلاف راسي نو تاسو ذکر وکي چې بیا به موږ انسان سره رحمی کوي خو کله کله د قربان پمنس کې د عقيدي اختلاف سي یا د تنظيمي اختلاف سي یا د فرقي اختلاف سي له کنو سبب دا موجوده دي نوایا په دې حالت کې به مینسان سره رحمی کوي یا مثلا یو قریب د د غسر کافیر وي مسلمان نه وي نو په دې وخت کې به د غسر شکوي د قریب سره کبه د غسر بد کوي یقینا دا ډیره مهمه نقطه ده او ډیر انسانانو د فکر د چې سره رحمی یا صرف د هغه دوستان سره کیږي شغه د ستا په نظر او فکر باندې سره رحمی دا یو مطلق د عبادت چې د هر دو سره کیږي کله څنګه چې انصاف او عدل پاکي که مسلمان ک کافری ک نجدي ک ليري د غټول سر انصاف او عدل کی مدام د سي عبادت جزاک الله خيرامه لنا صاحب ک په قربان کی مزو ګورو ټولو زیات حق او ټولو زیاته حقدار او انسان ته او نجدي ها غدا دمور بلا ردي اند دمور بلا ردي ډير زیات حق دی دا و سره شکون د څه مقام مرتبه لري او دا و څه حق دی پر مجبندي قران مجید کہ اللہ رب العالمین فرمائے وقضى ربک الا تعبد الا ایا و بالوالدین احسانا او د مور پرار سره بشکیش او دغه بل حدیث کی دا راضی شد مور پرار بدلا غدون احسان انسان په اس حالت کې نصیب راکوالا الا دا چا غلامان یو اغه انسان رانسی او آزاد او بالمشوره حديثي راكي وصحابي رسول الله صلى الله عليه وسلم ترازي تفمائيش با اسلام اي العمل احب الى الله كم عمل تشا الله رب العالمين تدير خوشتي نور النبي عليه السلام مرتفمائيش الصلاه لوقتها او العباده تشا الله رب العالمين تدير محبوب دي اغل منسبق بالوقت دوام دا بر الوالدين دا مور سر سرشكل دريم دا دا الله بلار كي جهاد نو ده دې حدیث دا معلومی چې دا بیر ولالدین دا یو ډیر عظیم مقام دی په اسلام کې دی او د دې سلاوه یو ډیر مهمه خبره اغه دا ده چې کوم خلک دې خیال نه ساتي دا ځنی وخت انسان دا فکرې چې دا معمولی ګناه ده هلکه صحیح حدیث کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای چې لا يدخل الجنه قاطع اغه انسان چې سله رحمین نکړي د دوستانو سره دغه خیال نه ساتي بایکاټ کوي او دا به جنت ته نه داخليږي نو دا یو ډیر عظیم او ډیر د سخته خبره ملهنا صاحب په اخیره کې کومختصر ډول جواب راکې مالی مدد کله کله د انسان قربان دغه دوستانو د غریبانو فکران مي نو آیا صدقه کول مالی مدد داد بل څه اشرفه لدی کړه خپل قربان هغه ته صدقه ور کول سې حدیث کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې صدقه کول د عام انسانانو سره یو ثواب لري او کچیر د محتاج او د مسكين د ستاپه نږدې دوستانو کې نو دي سره د صدقه کول د دوه غنا ثواب لري او د دې ډیر زیات مثالونه دي یو مختصر مثال زتا سمخ کې بیان کم ابو طلحه رضی الله عنه دیر جلیل القدر صحابي کمخدا الله رب العالمین دا آیت را نازل سوت چې لن تنالو البر حتا تنفقوا مما تحبون تاسو اسکل د ایمان د خیر ته نسیره سي دغه وخت په ریښت تاسو د الله پلار کې هغه مال نه ولګوي چې کم تاسو ډیر خوښي نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ترازی او ته فرمایي چې ما په ټولو مالو کې ما ته د باغ د بیروها پنهو باندې د باغ زما د ټول سخواشتي او زه د اغوړم چې د الله پلار کې ور کم

جزاک الله خیر عمله نا صاحب ډیر مننه ډیر مهرباني زموږ د پروګرام د برخې په اړه چې د الله رب عزت ته تاسو جزا خیر درک ګران اوریدونکو اولیدونکو الله رب عزت پر دې خبره باندې اول مشته بیا وټول مسلمانان ته د عمل کولو توفیق راکې زموږ څخه صدا خواسته د پرځوینه ده کچيري خپل قربان سرستي اختلاف د غو سره مخابته دی وی دا الله د پاره د غوسره روغه وکي د غوسره خوشاله سي او خپل ځانون له عاجزه کوي او د ع عزت و و دا دا دي چې انسان خپل قربان سره دوستي وکي د غوسره شو کوي د غو زیارت تورسي د ورځې د مبارکه میاشته د دې سبي چې مشته مشفایده واخلو جزاکم الله خيره ترتلونکي پروګرام مپر زستا سي اجازه واړمه او اخر دعوانه ان الحمد لله رب العالمين